بسم الله الرحمن الرحیم مونږ په تیر شوي لیکچر کې چې کومو هیومن سکلیټن شروع کړو نو آی ته مونږ ډیسکس کړو چې سکلیټن څه ته وایي او مونږ دا ویل چې سکلیټن زموږ سره د دوو مین پارټس نه ساز دی یو بونز دی او بل شی دی کارټیلیج ګو تاسو هغه لیکچر نه کېدلی نو هغه لیکچر وګورئ پاکې مونږ بون ډیسکس کړي دي نن به مونږ ډیسکس کوو کارټیلیج مونږ نن دې لیکچر کې کارټیلیج ډیسکس کوو د کارټیلیج ډفرنٹ ټایپس به ڈسکس کوو نو بیا هغه زموږ چې کارټیلیج کوم ډفرنٹ ټایپس دي هغې په منځ کې به کمپیریزن ڈسکس کوو مونږ به بیا جنرل فیچرز آف کارټیلیج به ڈسکس کوو کمپیریزن بټوین بونز اینڈ کارټیلیج به کوو او فنکشن آف کارټیلیج به مونږ په دې لیکچر کې ڈسکس کوو نن زموږ سوال دی کارټیلیج اول کارټیلیج وایي څه ته نو یاد ساتئ چې کارټیلیج زموږ سره کنیکټیو ټیشو دی کارټیلیج از ا کنیکټیو ټیشو او دې چې کوم سیل دی کارټیلیج سیل زموږ څه نوم وو کونډروسایټس وته وو صحیح شو او د دې سره سره دې سیل سره په دې کې دې سره یو بل سټرکچر موجود دی هغه فایبر دي کوم چې موږ کولاجین فایبرز وو او دا په یو میټریکس کې موجود دي دې ته موږ څه نوم وو سمپل کارټیلیج موږ ډیفینیشن وایز وو نو کارټیلیج از ا کنیکټیو ټیشو کمپوزډ آف سیلس کال کونډروسایټس اینڈ فایبرز کال کولاجین فایبرز امبیڈڈ ان ا میټریکس وچ از رچ ان میوکو پولی سیکارائڈس نو کارٹیلیج زمونگ سا دا سیلس او دا فائبرز نہ ساز دے کارٹیلیج سیل تتنو موئی کونڈروسائڈس وتا وئی او دا کارٹیلیج فائبرز تتنو موئی کولاجین فائبرز وتا وئی او دا زمونگ سا یو جل لائک سبسٹانس پاگے کی دا موجودی جاگے تم تنو مو میٹرکس وتا وو او پدے کی زمونگ سا میوکو پولی سیکارائڈ دے پر غٹ مقدار کی موجودی وہ زمونگ رازو کو با ٹائپس آف کارٹیلیج با ڈسکس کو زمونگ سا چکم دی زمونگ سا مینلی زمونگ سا مینلی زمونگ سا تھری ٹائپس آف کارٹیلیج دی آگا کم کم دی یو زمونگ سا دے ہائیلین کارٹیلیج یو دے فائبرو کارٹیلیج اور یو دے الاسٹک کارٹیلیج زمونگ سا کارٹیلیج تھری ٹائپس دی صحیح شو ہائیلین کارٹیلیج فائبرو کارٹیلیج اور الاسٹک کارٹیلیج یاد ساتئی خدا زمونگ ابل لیکچر کا تلے کم چی مونگ ترشوا لیکچر کلو آگے مونگ بون ڈسکس کلو نو آگے کہ مونگ دا بون چی کم ڈیولپمنٹل کلاسیفیکیشن کلو نو مونگ دا بون تھری ڈیولپمنٹل کلاسیفیکیشن کلو صحیح شو کو آگا تاسو یاد چی مونگ پا آگے کہ یو کہ ویلو چی زمونگ سنی بونز دیسی چی آگا دا کارٹیلیج نے ڈیولپ کی گی صحیح شو کم تا چی مونگ کارٹیلیجینیس بونز واو صحیح شو نو آگا دا کم کارٹیلیج نے ڈیولپ کی گی ہائیلین کارٹیلیج نے ڈیولپ کی گی زکا مونگ ہائیلین کارٹیلیج تا پریکرسر آف دا بون ام واو صحیح شو کوم بون چې زموږ سره د کارټیلیج نه ډیولپ کیږي کوم چې موږ کارټیلیجینیس بونز وو نو هغه زموږ سره د هایلین کارټیلیج نه ډیولپ کیږي نو هایلین کارټیلیج زموږ ځکه چې نو پریکرسر آف د بون وته وو نو دا زموږ سره تھری ټایپس آف کارټیلیج دي و د دې په منځ کې موږ کمپیریزن کوو چې دې په منځ کې څه کمپیریزن دی اولې دا زموږ سره هایلین کارټیلیج شو فایبرو کارټیلیج شو او الاسٹک کارټیلیج شو دې په منځ کې چې کمپیریزن کوو اولې دی کلر چې دیو کلر به څنګه وي صحیح شو خاول خو یاد دا یاد ساتئ چې د دندیو له نمونه زموږ سره دا والی ورکلي اولې زموږ سره یو ګورئ هایلین کارټیلیج نو هایلین کارټیلیج کوم دی هایلین زموږ سره سیمپلی وای صفا ته ټرانسلوسنټ وای لکه څنګه چې مونږ یو نارمل خسته ورځي او مونږ اسمان سره ټوګر مونږ ته اسمان کوم صفا اسمان ښکاری د قدم مونږ هایلین وو صحیح شو نو دې دا کلر دقه سي دا دقه سي کلر دقه سي اپیرنس ورکي لکه دې موږ نو ہائیلین کارٹیلیج لکه موږ یا سمندر ته ګورو هغه موږ کوم اپیرنس راکړي یا موږ بار اسمان ته ګورو هغه کوم اپیرنس ورکړي یا بلوش سان اپیرنس دا ترانسپیرنت شان اپیرنس هغه ته موږ ہائیلین وو نو دا دقه سی اپیرنس ورکړي ځکه ته موږ ہائیلین کارٹیلیج وو خو فایبرو کارٹیلیج کوم دی دا فایبرس اپیرنس ورکړي مطلب دا فایبرس په شان اپیرنس ورکړي فایبرس ځکه ته موږ فایبرو کارٹیلیج وو او الاسٹک کارٹیلیج کوم دی ځکه موږ الاسٹیسټی ډیره زیاته سی وای ځکه ته موږ نو الاسٹک کارٹیلیج وو نو اوس موږ دې کمپیریزن ترازو اولې دی اولې کمپیریزن موږ کوو ان دا بیسز اف کلر نو موږ چې کوم هایلین کارٹیلیج دی هغه بلوئش وایټ بلوئش وایټ مطلب زموږ چې څنګه لکه سمندر سمندر چې موږ څنګه ښکاری یا چې موږ اسمان څنګه ښکاری دا قصې کلر اپیرنس ورکوي دا زموږ بلویش وایټي زموږ چې کوم فایبرو کارټیلیج دی دا غي کلر ګلیسترینګ وایټي ګلیسترینګ وایټ نه مطلب موږ وو لکه چمک شان وای دا د قصې چمکی لکه هغه ډیر زیات تک سپین نه چمکیلا شان سپین دا ځکه ګلیسترینګ وایټي او الاسټیک کارټیلیج کوم دا یلوویش کلری دویم چې کوم کمپیریزن کوو هغه موږ کوو ان د بیسز آف اپیرنس چې دیو اپیرنس څنګه دی صحیح شو نو زمونږ سره چې کوم هایلین کارټیلیج دا شاینی یا ترانسلوسنټ دی ترانسلوسنټ مطلب چې کوم د شیشه مې کولیدلی ګلاس په شان ترانسلوسنټ دې دقه سې اپیرنس ورکوي او زمونږ چې کوم فایبرو کارټیلیج او الاسټیک کارټیلیج دی اپیرنس اوپیک دی
اوپیک مطلب چې زموږ سټلایټ نه پاس کیږي دس اپیرنس دی، او زموږ چې کوم هایلین کارتلیج نو هغه ٹرانسلوسنٹ دی، مطلب هغه نه لایټ پاس کیږي. ښه، بیا زموږ سره بل دی، بل دغه چې مونږ کوو کمپیرزن، هغه مونږ آن د بیسز آف لوکیشن کوو، مطلب دا زموږ سره هایلین کارٹیلیج به چرته موجودی، فایبرو کارٹیلیج به چرته موجودی، او الاسٹک کارٹیلیج به چرته موجودی. نو زموږ چې کوم هایلین کارٹیلیج دا زموږ سره مینلی پر ریبس کې کم چې ریبس کې صحیح شو کم د مونږ تنو مو، نو زموږ سره دی لوکیشن چې کوم دی د هایلین کارٹیلیج، نو هایلین کارٹیلیج زموږ سره ریبس موجودی، کم ته چې مونږ کوسٹل کارٹیلیج وو، کم چې زموږ سره د ریبس اٹیچ کوسٹل کارٹیلیج، صحیح شو. دینا علاوه علاوه چې کوم مونږ اپیپایسل کو تاسو تیر شوی لیکچر ته خېلی مونږ چې ډیفرنٹ پارٹس آف بونز کول، نو مونږ پکې ویلو اپیپایسل پلیٹ آف کارٹیلیج. نو هغه اپیپایسل پلیٹ آف کارٹیلیج چې کوم د لانگ بونز یې هغه څوک سازي؟ هایلین کارٹیلیج سازي. خب زموږ چې په نوز کې کوم نزل کارٹیلیج موجود دی، دا زموږ کوم کارٹیلیج دی؟ هایلین کارٹیلیج دی. زموږ تایرایډ چې کوم کارٹیلیج دا کوم کارٹیلیج دی؟ هایلین کارٹیلیج دی. دینا علاوه علاوه زموږ چې کوم لانگ بونز دی، صحیح شو، لانگ بون چې په کوم ځای کې آرٹیکولیشن کوي، هلته چې په سپیس کې مطلب جوائنٹ سپیس کې چې کوم کارٹیلیج موجود دی، کوم کارٹیلیج؟ هایلین کارٹیلیج. لانگ بون چې کوم ځای کې اٹیچمنٹ کوي. دینا علاوه علاوه زموږ سره کریکوئڈ کارٹیلیج چې کوم دی، دا زموږ سره هایلین کارٹیلیج دی. او علاوه دې سره سره چې کوم زموږ سره ٹریکیا ده، په ٹریکیا کې کوم کارٹیلیج موجود دی؟ هایلین کارٹیلیج. دینا علاوه نور هم سټرکچر شته چې پاکې زموږ سره موجود دی؟ هایلین کارٹیلیج، صحیح شو. مطلب یوازې دا نه، دینا علاوه نور هم زموږ سره په نور ایریاز کې هم زموږ سره هایلین کارٹیلیج موجود دی. ها، بیا زموږ سره راځي فایبرو کارٹیلیج ته. فایبرو کارٹیلیج چې کوم دی، زموږ سره انٹر ورٹیبرل ڈسک چې کوم دی، پاکې چې کوم کارٹیلیج دا کوم کارٹیلیج دی؟ هغه زموږ سره فایبرو کارٹیلیج دی، صحیح شو. زموږ سره سمپیسس پیوبس چې کوم دی، پاک کم کارٹیلیج دغه کم سره کم کارٹیلیج دی؟ فایبرو کارٹیلیج. سمپیسس پیوبس په تاسو اورېدلی یا هم کتلی، ګوره زموږ سره چې کوم پیوبس بونز دی، صحیح شو، پیوبک بون چې کوم دی، دا زموږ سره په دې مډ لاین کې یو بل سره آرٹیکولیشن کوي. یو پیوبک بون او بل پیوبک بون په دې سینٹر لاین کې په پیلوس ریجن کې یو بل سره آرٹیکولیشن کوي، او هغه چې کوم دی باندې آرٹیکولیشن کوي، هغه ریجن د څه نومو؟ سمپیسس پیوبس وته وایي. نو دغه هلته چې کوم جوائنٹ کارٹیلیج موجود دی، هغه ته موږ څه نومو؟ فایبرو کارٹیلیج. ها، دینا علاوه علاوه چې زموږ کوم آرٹیکولر ڈسک آف ٹیمپورو منڈیبولر جوائنٹ دی، پاکې زموږ سره کوم کارٹیلیج موجود دی؟ فایبرو کارٹیلیج موجود دی. مطلب ٹیمپورو منڈیبولر جوائنٹ چې په کوم ځای کې ساز شوی، هلته زموږ سره فایبرو کارٹیلیج موجود دی. ها، دینا علاوه چې زموږ سره څومره جوائنٹ کیپسولز دی، جوائنٹ کیپسول ته وایي زموږ سره مطلب جوائنٹ په منځ کې سپیس، او هغه زموږ سره یو میمبرین کور کړی، زموږ سره جوائنٹ کیپسول. نو څومره چې جوائنٹ کیپسول دی، باقي زموږ سره کوم کارٹیلیج موجود دی؟ فایبرو کارٹیلیج موجود دی. او دینا علاوه علاوه زموږ سره یو څو لیگمنٹس دي چې باقي زموږ سره څه موجود دی؟ فایبرو کارٹیلیج موجود دی. او دینا علاوه زموږ سره په نور ایریاز کې هم فایبرو کارٹیلیج موجود دی، خو دا زموږ سره یو څو مین ایریاز دي. بیا زموږ سره الاسٹک کارٹیلیج. الاسٹک کارٹیلیج چې کوم دی، دا زموږ سره په پنا کې موجود دی. پنا چې کوم ته دا ایکسٹرنل ایئر ښکاري، کوم چې موږ اینو، دا زموږ سره څه شی دی؟ پنا ده، صحیح شو. دینا علاوه علاوه ایکسٹرنل آڈیٹری میئٹس، په دې کې زموږ سره څه موجود دی؟ الاسٹک کارٹیلیج. زموږ سره الاسٹک کارٹیلیج جوړي، یاد ساتي، ایکسٹرنل آڈیٹری میئٹس. دا ګوره زموږ سره چې کوم هیومن ایئر دی، دا مینلی تھری پارٹس ډیوایډ کړی دی، صحیح شو، ایکسٹرنل ایئر، مڈل ایئر او انٹرنل ایئر. نو زموږ سره چې کوم دا الاسٹک کارٹیلیج دا کوم چې کوم پارٹ ساز دی، کوم چې موږ ایکسٹرنل آڈیٹری میئٹس وو، زموږ سره آؤٹر ایئر یا په ایکسٹرنل ایئر کې راځي، صحیح شو. بیا زموږ سره مڈل ایئر دی، بیا زموږ سره یو بل سٹرکچر راځي، دا موږ نومو انٹرنل آڈیٹری میئٹس وو، هغه بیا زموږ سره په انر ایئر کې راځي. نو کوم چې زموږ سره ایکسٹرنل آڈیٹری میئٹس دی، نو دا موږ سره څه نه ساز دی؟ د الاسٹک کارٹیلیج نه ساز دی. خدین علاوه علاوه چې لیرنګس چې کوم دی، لیرنګس زموږ سره څه نه ساز دی؟ د الاسٹک کارٹیلیج نه ساز دی. اپیګلاټس چې کوم دی، دا موږ سره د الاسٹک کارٹیلیج نه ساز دی. ها، ووکل پروسس اف ریٹینوئیڈ کارٹیلیج هم زموږ سره څه نه ساز دی؟ د الاسٹک کارٹیلیج نه ساز دی. ووکل پروسس اف ریٹینوئیڈ کارٹیلیج ته وایي زموږ سره لیرنګس چې کوم دی، په لیرنګس په اپر پارٹ کې زموږ سره یو کارٹیلیج موجود دی، هغه ته موږ ریٹینوئیڈ کارٹیلیج وو، صحیح شو. د دې ایریټینایډ کارټیلیج نه بیا یو پروسیس دی، هغه را ایکسټینډ شوی، را اوږد شوی، هغه او هغه زموږ په ووکل په آواز پروډکشن کې مدد ورکوي، هغه د موږ نومو ووکل پروسیس آف ایریټینایډ کارټیلیج. زموږ چې کوم لیرنګس دی، د لیرنګس په دې اپر پارټ کې زموږ سره یو کارټیلیج موجود دی، هغه د موږ نومو ایریټینایډ کارټیلیج. ایریټینایډ کارټیلیج چې کوم دی، د دې نه یو پروسیس را ایلانګیټ شوی، آواز موږ په ووکل پروډکشن، آواز په پروډکشن کې مدد ورکوي، هغه موږ نومو ووکل پروسیس آف ایریټینایډ کارټیلیج. دا موږ سره د الاسٹک کارټیلیج نه ساز دی. او دې سره سره کارنیکولیټ چې
کم کارټیلیج دا هم موږ سره الاستیک کارټیلیج دی و سه ساته چې کارنیکولیټ هم موږ سره په لیرنګس ریجن کې یو کارټیلیج موجود دی کم چې موږ سره به چا سره د ایریټینایډ کارټیلیج سره آرټیکولیشن کوي دا دونه یو بل سره آرټیکولیشن کوي دې مطلب دا سټرکچر چې کوم دی دا اوس نن زموږ کوم مین ټاپک دی هغه موږ بیسیک اپ کارټیلیج ډیسکس کوو نو دا سټرکچر چې کوم دی دا زموږ سره ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې به دا موږ سره کلیئر کیږي خا بیا چې موږ بل کمپیرزن کوو هغه موږ ان د بیسز آف فایبرس کوو چې مطلب دی کې کوم قسم فایبرس موجود دي زموږ چې کوم هایلین کارټیلیج دی په دې کې ډیر زیات ویری تن ټرانسلوسنت فایبرس موجود دي ټرانسلوسنت مطلب چې کوم زموږ سره لایټ ټپاس کیږي صحیح شو زموږ سره چې کوم فایبرو کارټیلیج دی په هغه زموږ سره نیومرس وایټ فایبرز موجود دي صحیح شو او چې کوم زموږ سره الاسټک کارټیلیج دی زموږ سره هغه زموږ سره نیومرس یلوش کلر فایبرز موجود دي صحیح شو بیا چې بل موږ کوم کمپیرزن کوو موږ ان د بیسز آف الاسټیسیټی کوو زموږ سره چې کوم هایلین کارټیلیج دی دا فلیکسیبل دی فلیکسیبلټی پکې شته خو کم ای پکې صحیح شو زموږ چې کوم فایبرو کارټیلیج دی دې کې فلیکسیبلټی نی دا ډېر د پرم ټایپ صحیح شو او زموږ چې کوم الاسټک کارټیلیج دی هغه ټول نه ډېر زیات الاسټک دی ټول نه زیات سوای الاسټیسټی په کم یو کې دا په الاسټک کارټیلیج کې دا به زموږ سره بل چې کوم بل کمپیرزن چې کوم موږ کوم هغه ان د بیسز اف پریکارډیم کو اوس کو تاسو موږ کو په اول چې بون کوو موږ چې د بون اوټر کاورینګ د چنو وای پیروستیم وای صحیح شو و چې موږ سره د کارټیلیج کم اوټر کاورینګ د چنو وو پریکارډیم وته وو د بون هغه د موږ پیروستیم وو اوټر کاورینګ ته او د کارټیلیج اوټر کاورینګ ته موږ چنو وو پریکارډیم وته وو نو موږ چې کم هایلین کارټیلیج دی پاګه وا پریکارډیم موجودی مطلب اوټر کاورینګ پریکارډیم به موجودی په فایبرو کارټیلیج کې به ابسنت بده کې بنني اته موږ چې کوم الاسټک کارټیلیج په دې کې به پریزنت دي دا زموږ سره دی ډیفرنٹ ټایپس اف کارټیلیج په مس کې شو کمپیریزن شو دا زموږ سره د دې لیکچر چې کوم دی کارټیلیج د دې زموږ سره فاست پارت دی ان شاء الله د دې چې کوم مخکې ټاپکس دی هغه تاسو ته په نیکسټ ویډیو کې ملاوي دی